سلامونه او نیکې هیلې. یو ځل بیا هم د کوچني اختر مبارکي درته وایم او هیله درنه کوم چې ما دا ویډیو تر هغه سیاسیونو او هغه اصطلاح منافقانو پورې ورسوئ چې په پنجشیر کې د ځوانانو په عادي اتڼ باندې هم سختې نیوکې کړي دي او دا د ملي مصالحو په خلاف عمل بللی دی. زه دوی ته وایم چې تاسو په هغه ورځ چیرته وئ چې همدغه لنډغرو د افغانستان د وخت د رئیس جمهور په عکسونو باندې ډزې وکړې؟ تاسو په هغه ورځ باندې چیرته وئ چې دوی د افغانستان د جغرافیې څخه منکر شو؟ تاسو په هغه ورځ باندې چیرته وئ چې کله دوی د افغانیت خلاف غږ پورته کړ او د دې نوم نه منکر شو؟ تاسو په هغه وخت باندې چیرته وئ چې دوی د ډیورنډ کرښې ته رسمي کرښه وویل؟ تاسو چیرته وئ په هغې ورځ باندې؟ تاسو په هغه ورځ باندې چیرته وئ چې دوی احمدشاه بابا ته کنځا وکړي؟ او په هغه ورځ باندې چیرته وئ چې دوی په کابل کې د ملا محمد عمر مجاهد د فاتحې مخالفت وکړي او ټول هغه کسان یې یا ونیول یا یې ورته اخطار ورکړي چې د دغه عادي فاتحې دپاره دوی ترتیبات ولي؟ چیرته وئ په هغې ورځ باندې؟ ګورئ، دا چټله محفوظه کاري نوره پرېږدئ. دومره محفوظه کاري کوئ چې حد یې افغانان یې تحمل کولی شي. افغانستان د ټولو افغانانو کور دی، موږ د ټولو احترام کوو، تاجک، ازبک، هزاره، عماق، پشهیي، هر قوم دی. ولې دلته د څوک دا ټول افغانستان لاس کې نه نیسي؟ عادي اتڼ دی. وشو تاسو د افغانستان په ټولو ادارو کې تاسو اتڼ کړی، چې کومه اداره یاده کې تاسو هلته اتڼ کړی، تاسو رقصه کړی، تاسو د خلکو په کورو مو چې چاپې وهلي په هغې وخت کې هم تاسو اتڼونه کړي دي. نو په دې مسلې ته د څوک هوا نه ورکوي. کنې ډېرې داسې مسلې شته دی چې بیا که موږ هوا ورکړو بیا به نو خپله پوهېږئ. کور مو ودان ډېره زیاته مننه او ژوندي دې وي هغه ځوانان چې اتڼ کړی، بیا به اتڼ کوو.